د تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. ولسمشر غنی وایي په هیواد کې د سولې د ټینګښت لپاره هر ډول ملي حرکت او اجماع ملاتړ کوي. ولسمشر چې د شورا په مناسبت جوړ شوې غونډې ته خبرې کولې، د پخواني ولسمشر د مرستیال کریم خلیلي له هغه وړاندیز څخه هرکلی وکړ چې په هیواد کې د ممکنه ګواښونو د مخنیوي لپاره د سیاسي او مخورو څیرو یو ملي حرکت منځته راشي. کریم خلیلي له وسلوالو طالبانو هم وغوښتل چې د سولې له بهیر سره یو ځای شي، د بهرنیو هیوادونو له اطاعت څخه د لاس واخلي. په همدې حال کې په هیواد کې د نامنیو ترڅنګ د داعش او نورو وسلوالو ډلو ظهور هغه مسایل دي چې په وړاندې د مبارزې لپاره د یو ملي حرکت غوښتنه کیږي. د پخواني ولسمشر مرستیال د سولې ټینګښت لپاره د سیاسي مخورو او جهادي مشرانو لخوا د یو پراخ بنسټه ملي حرکت د جوړېدو غوښتنه وکړه. ولسمشر غني هم له دغه ډول یو حرکت څخه خپل ملاتړ څرګند کړ. د پخواني ولسمشر مرستیال په داسې حال کې د دغه ډول یو حرکت غوښتنه کوي یا هم وړاندیز کوي چې تر دې دمخه هم د ځینو کړیو او د ځینو اشخاص او افراد لخوا څخه د روان بحران څخه د وتلو لپاره د لوی جرګې جوړېدل، انتخابات او د موقته حکومت جوړېدلو وړاندیزونه شوي دي. دا چې په اوسنیو شرایطو کې دغه ممکنه ګواښونه چې افغانستان ورسره مخامخ ده، د څه ډول یو حرکت ایجاد ممکن ده او په کار ده چې دغسې یو ملي حرکت را ایجاد شي، او دغه حرکت باید کوم اړخونه ولري، او څه ډول کیدای شي چې د افغانستان دغه روان بحران ته یې پای ټکی کیږدي، دې تر څنګ آیا حکومت په یوازې ځان د دې ظرفیت لري چې د روان بحران مخه دې ونیول شي، او که یو ملي حرکت او یو ملي اجماع رامنځته نه شي، دغه حکومت کړنې او تر کومه بریده پورې به وشي کولای چې د افغانستان ټولو مسایلو ته روان بحران ته د پای ټکی کیږدي. پر همدې مسایلو باندې خبرې کوو. په بحث کې راسره ډېر قدرمن میلمه خغلا اسمت قانې، لیکوال او د سیاسي مسلو شون کې راسره بحث کوي. قانې صاحب ډېر خیر غوست. څومره اړتیا یې وینه یا د دغه سی یو ملي حرکت د رامنځته کېدلو لپاره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام پر تاسو د کابل نیوز په لیدونکو او اورېدونکو. زه فکر کوم چې زموږ ټولنه یو عنعنوي ټولنه ده، او دلته کې اکثره وخت ستر ملي مسایل د ډېرو غورو عنعنو، د دین او د محرابونو، یعنی د مذهبي محرابونو، د جماعتونو، د محرابونو، د قومي مشرانو بارسخو او بانفوزو ټولنیزو شخصیتونو په وسیله باندې حل شوي دي، او موږ په تاریخ کې بار بار د ملي مؤسساتو د جوړېدلو هم شاهدان یو چې په بحران او کړکېچنو حالاتو کې جوړ شوي دي. د شوري صرف جرګه خپله باندې، د میرویس خان نیکه جرګه، له هغې وروسته د پغمان جرګه، او دغه ټولو اړخونو کې ملي اجماع دې توانېدلی ده چې هېواد د یو ډېر بد بحراني حالت کې درست سمته متوجه کړي. دلته کې مسله دا ده چې یو خواته خو حکومت دی، پیژنو چې حکومت هغه اعضای دي، وزارتونه دي، دوی دي، یو مملکت دی. مملکت یوازې له حکومت، حکومت د مملکت جز دی. په دې مملکت کې نور څه اوسېږي؟ یو مملکت خپلې پایدار ستنې لري، یو مملکت خپل پایدار ستونونه لري یا پیلرونه لري، مملکت ځان ته عنعنې لري، او مملکت ځان ته دغسې ملکیتونه لري چې هغه د ثبات لپاره، د امن لپاره، د ټکاو لپاره، د قانوني خوځښت لپاره رامنځته کوي. زه فکر کوم چې د افغانستان د مملکت د ثبات لارې چارې په تاریخ کې همغه اوسې ما تاسو ته تشریح کړلې چې په همدغسې ملي اجماعو باندې ولاړې وي، پر همداسې ملي حرکتونو باندې ولاړې وي، په همدغسې ملي خوځښتونو باندې وي، او د ملي تصامیمو لپاره، د ملي تصامیمو له لارې څخه د ټول حالت د کنټرول تجارب باندې ولاړې وي. حالات څومره دي د حکم کوي قانع صاحب چې دغسې یو ملي حرکت ایجاد شي؟ دا خو حرکت زموږ ډیموکراسي، لکه څنګه چې زموږ اساسي قانون په افغانستان کې د نظام د رهبري یو چارچوب دی، یا چوکاټ دی، یا قالب ده. دا قالبونه بدبختانه په ډېره سپېسترګۍ سره مات سو. د ملي وحدت د حکومت اعلامیه په خپله د اساسي قانون اعتبار، پرستیج، حیثیت ته ډېره بده صدمه ورسوله. د دې تر څنګ ډیموکراسۍ ته صدمه ورسوله.
د دې تر څنګ انتخاباتو ته صدمه ورسوله، هغو مشروع لارو ته صدمه ورسوله. کومې مشروع لارې چې زموږ د نظام د جواز پستونونو باندې بدلې شوې وې هغه اوس لپاره که بیا هم موږ وغواړو چې په خپله باندې د ټولنې په قالب کې مشروع لارې چارې لټوو یا د مشروع لارو چارو له لارې څخه وغواړو چې پرابلم حل کړو، مشکلات حل کړو، ستونزې حل کړو، نو یوازنۍ لاره دا ده چې موږ عنعنوي لویې جرګې په خوا باندې لاړ شو. عنعنوي لویه جرګه څه وکړي؟ عنعنوي لویه جرګه خپله باندې د هغې په مخ کې څو ایجنډاوې دي. یو د مشروعیت رامنځته کړي، د نظام مشروعیت دې بېرته ترمیم کړي. نظام سخت نامشروع شوی ده، نظام د اساسي قانون برخلاف رامنځته شوی ده، نظام د اساسي قانون د مفاداتو پر ضد رامنځته شوی ده، نظام د دې توان نه لري چې په عدم جواز کې د وطن ډېر ستر مسایل ګوره تاسو د جګړه ده د جګړې تر څنګ باندې له ګاونډیو سره روابط جوړول دي. دا خو د داسې یو ناقص حکومت کار نه دی چې هغه د 50-50% سهم باندې ویشل شوی وي. له ګاونډیو سره رابطه جوړول خپله باندې پاکستان د نواز شریف تګ و داننو که پرونو په نن نن ما واورېدل چې هغې ویل چې موږ دوه کاره نه شو کولی. لومړی کار دا ده چې موږ وکولی شو چې له طالبانو سره جګړه وکړو که طالبان د سولې بېسته کېنو. یعنې دا هغه څه دي چې موږ باید د دې په وړاندې قاطع دغه ولرو، دریځ ولرو. تاسو وایئ چې حکومت دغه صلاحیت نه لري یا دا صلاحیت ځکه نه لري؟ دا صلاحیت نه لري چې د دې اساسي قانون برخلاف رامنځته شوی ده. هغه مینډیټ چې ورکړ شوی ده د بلات ورکوي په انتخاباتو کې به ډېر هغه جواز نه دغه سو میکرو سو هغه یې کس ته کراهت ته واچولو. یعنی د هغه جواز پر ضد باندې داسې حکومت جوړ کړي چې په خپله باندې له مینډیټ څخه عاری ده. گرچه دوار دوره در کرده خو اساسی قانونی پکی قتل کرده. از مگر فروس اساسی مسئله سوله ده لمخالفین و سره ده خبراتر و مسئله ده جگره تا خاتمه مسئله ده و دی ورستوی که داعش مسئله هم دیر جدی ده. فکر کوئی چه حکومت دیده توان لری چه ده غطول کارون ده پی یه وقت سر تا ورسی سره دیه چه اقتصادی سنزیر لری سره دیه چه ده خبره داره زده توان ده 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 مسئله ده است بگ نشه کوله چه یو سند باندی د وړو لښتو داسې پل جوړ کړو بیا په هغه باندې ټکټر پرې باسو هغه پل هم نړیږي او ټکټر هم ورسره غر کېږي. زه فکر کوم چې د سولې د اعادې لپاره د ثبات د راتګ لپاره د افغانستان د اوسني کړکېچ د له منځه وړلو لپاره باید ملي ملاتړ رامنځته شي. ملي ملاتړ د دې حکومت په چوکاټ کې نه رامنځته کېږي. ملي ملاتړ د دې حکومت ولې نه شي رامنځته کېدلی؟ حکومت نوم د ملي وحدت حکومت د ملي وحدت حکومت ده. خو د افغانستان د خلکو د رایو برخلاف حکومت ده. 50-50 یعنې تاسو وګورئ چې له کومې ورځې دا حکومت جوړ شوی ده د مشاورینو په ټاکلو سره جنګ ده، د وزیرانو په ټاکلو. تاسو به د نړۍ په تاریخ کې ونه ګورئ چې یو ډیموکراتیک حکومت په یو کال کې خپله کابینه تکمیل نه شي کړی. فکر کوئ چې د اوسني بحران یو عمده عامل هم اوسنی دغه جوړښت دی؟ حکومت دغه جوړښت زه وایم دغه جوړښت ده او دغه جوړښت یو د بل په تقابل کې رامنځته شوی ده. وس دا ډیره خبره وای شي ائتلاف رامنځته شوی وای دی په هغه ټکو باندې چې په ملي پستیو کې یا په پروګرام کې یا د افغانستان خلکو پروګرام کې مشترک ټکي درلود ورته ویلي چې موږ اداري فساد لمنځه وړو. د دواړو ټیمونو دا شعار او دواړو په دغه باندې مشترکه ستراتیژي جوړ کړې وای، مشترکه مانګي یا مشترکه همکاري سره رامنځته کړې وای. عملا دې همکار سي وای د اداري فساد پر ضد باندې دا په سیاسي حکومتونو کې کېږي، په مشترکو نقطو باندې توافقات کېږي او د هغوی د حصول لپاره حرکت کېږي. اما دی دغه لپاره هم نه دی درک درې حکومت سره وضعیت خراب شو. همدغه حکومت خو زه درته وایم انت وایې چې لامل همدغه حکومت اصلا د مردار موګی همدغه حکومت ده. دغه حکومت هم د اساسي قانون برخلاف، هم د افغانستان د خلکو د منډیټ او د رایو برخلاف، هم د افغانستان د ملي اړتیاو برخلاف، هم د افغانستان د روح برخلاف، هم د افغانستان د ثبات برخلاف رامنځته شوی. یعنې تاسو وګورئ پرون ما یو ملګری د استاذو د پوهنتون ما خبر راته کولی چې ما ډېر څه لیدلی دي. حزبي دغه ستم مې لیدلی ده، ملي ستم مې لیدلی ده، سیمه ییز ستم مې لیدلی ده، ژبنی ستم مې لیدلی ده، خو ټیمیک ستم مې نه دی لیدلی. یعنې د خدای لپاره یو څوک دی د مطبوعاتو له حکومت سره کمپاین کړی ده، د جمهور رئیس غني په ټیم کې یا د هغه په ټیم کې کمپاین کړی، هغه د ګمرک رئیس مقرروي، یا یو څوک د غیر مسلکي سړی
یو دغه ولایت ته ورکړي چې اریان پاتې شي. دا خو دا بحث نه ده، یعنې دا خو مدیریت ضعف ده، دا په دې افرادو د اشخاصو په ټاکلو کې یعنی تاسو وایئ که سم وټاکل شي نتیجه ورکړي. یعنې د ګوره سم ټاکل خبره نه ده، اصلا دوی حکومتداري د ملي اړتیاو پر اساس نه کوي. دی پکت دی صدا ملت هیر ده، دی ملت لوی ستونزی هیر دی، دی دا خپل تیم پا نظر که لیدی سی پکت اشلو نفارو کمپاین و سرکاری دا بوتا وارد وز گوره دی کندوز، دی کندوز سقوطو نه دی کندوز سقوط خوالا بلا کسی پکر کنس پاکستان دی لغا زای اسخرا غلی پیوا و رزیدر تدقی دیم دی حکمت نا اهلی با دی حکمت مس منجمنت و غلط اداره با دیم دی حکمت پساد و دیم دی حکمت اختناق و د امدی حکومت د لندغرو رضالت وو چې څو تنه لندغرې په ښار کې دغه کړي وو او هغه په چا پورې تړلي وو، په همغو مافیایي ډلو پورې تړلي وو چې له دغې لارې څخه د شیرخان بندر له لارې څخه هیروین وړي، د اقینې د بندر له لارې هیروین وړي، بدخشان ته هیروین تېروي، د بدخشان هیروین دې خواته را تېروي، او پکت څو تنه لندغرې خدای وهلي رسول شرمولي چاریارو ترټلي هغه چې عناصر د خلکو په دستوري باندې اوس بحث دا د وخت نه تاسو د خبرو برخلاف حکومت بیا ادعا کوي چې موږ سم رواد یو، زموږ ستراتیژي سمه ده، زموږ د افغانستان ته سوله او سوکالي راولو، اقتصاد ښه کوو. انډیواله زه د څنګه د څخې د اقتصاد څخه کوي خو د افغانستان په افغانستان بانک کې تقریبا د جمهور رئیس حامد کرزی چې 8 میلیارډ ډالر پریښي وو، اوس له هغو نه 4.5 میلیارډ ډالر پکت هغه زرې مبادله وه، یو خو بودجه وي، بودجه بل، یعنې په یو کال کې که چېرته موږ تاسو بالکل یو څه خراب حکومت هم درلودی نو دوی به یو میلیارډ ډالر په یو کال کې مصرف کړي وای، نور عواید به پریښي وای. یعنی اقتصادی حالت تر هغه چې بیکاري کچه یو خدای سي روغتیا یو لک اسکر ووتو، یو نیم لک اسکر له دې سره ټیکداران ووتل، کاري فرصتونه کم شو، دا خبره نه دي سيده، دا بالکل څوک دي مخالفت دي مخالفت لپاره نه کوي. اما د افغانستان د داخلي استعداد یا د کارمنده دي یا د اشتغال منده دي سرچینو با وجود چې کومه سرچینه مثلا موږ په دغه سرچینو باندې کولای شو څلور دکنه لپاره ته کار پیدا کړو، اما هغه سرچینه دومره مس منیجمنت شوي دي چې اوس موږ نشو کولای د څلورو لکو پر ځای باندې 50 زرو انسانان دغه د بهرنیو ځواکونو د وتلو د دلیل تر څنګ نور دلایل هم ویل کیږي. د حکومت مثلا وایي چې استخباراتي جګړې خپل زور اخیستی ده، مثلا وایي چې دلته ښکېل قوتونه هڅه کوي چې له افغانستان څخه چون افغانستان اوس د یو اقتصادي پله خواته روان دی دغې مسلې مخه ونیول شي. ته ګوره دا استخباراتي جګړې خو ار وخت زور اخستی د سینه وسته ده کی استخباراتي جګړه هغه وخت زور وخت ته زی په ولده استخباراتي جګړه دا استخباراتي جګړه د سینه وسه پامیت کرزی باندې خلکو دم کړی و سی یار روحاني بابا دم پر کړی و اخون بابا دم پر کړی و ستا پر زید به استخباراتي جګړه نتیجه تکرار کنه دغه پر زید یو پدری زیاته و لیکن خبره چی و د استخباراتي جګړه په هغه وخت زور وخت ته زیپ منیجمنت ولیدای زیپ حکومت ولیدای وزارت دفاع زی پولیدای پولیس زی پولیدلو په دې کې انګیزه زی پولیدله حکومت تقسیم شوی ولید بل بحث حکومت دا کوي چې مو هڅه کوي چې په اساساتو باندې کار وکړي، د اقتصاد اساسات کې د پدیر لسکلو کې د مسلې ته پام ونه شو، د ملي ځواکونو څخه د هماهنګۍ لپاره واحد مرکز را ایجاد شوی ده، هر ورځ ولسمشر له والیانو له وزیرانو سره د سکایپ له لارې نه خبرې کوي، هڅه مو دا ده چې دغه سل ورځیني پلانونه چې دي دا په سمه ډول سره عملي شي، چون اساسات ښوول کېږي ځکه ستونزې زیاتې دي، د اساسات نه وایښودل شوي. اصلا ګوره ستارټولنه او د هغه اساسات چې د مډرنیزم له دغه نه یې راوړي دا پکت دومره داسې خبره ده لکه موږ چې غواړو د یو بوینګ تار په بار په یو خره باندې یوسو، زه فکر کوم چې دا اساسات داسې دي چې موږ یې په سل ورځو کې جوړ کړو. اساسات داسې دي وایي چې وخت ډېر نیسي، وخت خو نیسي، ګوره وخت خو نیسي، دا دولتي کار اساسات ایجاد وو، ملي اردو تکمیل وو، پولیس تکمیل وو، افغانی ګمرکي تاسوسات ایجاد وو، فقط په دې کې اصلاحات پورې پورم رامنځته کېدی. یعنی دا نه ده چې له سره سکړن کې مطلب سل ورځنۍ دغه پر وکړي یا 50 ورځنۍ، دا جوړ وو او رپورم یوازې د تنها د دغه حکومت کار دی، د راتلونکو حکومتونو کار دی. رپورم یو دولتي ضرورت دی، یو سټیټ دغه دی کنه ضرورت دی، هغه باید په متداوم شکل باندې د اداره دغه خواته لاړ شي، د رفاه خواته لاړ شي، د
اداره د انسجام خواته ولاړ شي، دغه تاسیسات د نظم خواته ولاړ شي، که زموږ د ګمرکاتو دي، که زموږ د سړکونو دي، که زموږ اقتصادي تاسیسات دي، که زموږ ملي په داخل کې نور تاسیسات دي، د دغو تاسیساتو کې د رپور مسله مهمه ده. او دغه رپور هم د خلکو له حمایت ملاتړ څخه بغیر نه راځي. ته نو لازمه کوه زه د انګلستان سیستم دلته را کاپي کوم، او د هغې لپاره تقریبا لس زره نفر نه لرم، او بیا دام کوم د سلو ورځو کار بده دا پکت. یعنی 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 د یو مملکت هغه اداري ذخیره باندې مسخره کوي، او هغه غواړي چې د انارشیزم خواته د ګډوډۍ خواته کش. یو بل بحث هم چې مطرح کوي هغه دا دغه بحث کوو بیا لاړ شو دغه د حرکت ډول او نویت ته چې څه ډول یو حرکت ته ضرورت ده په کوم اساس باندې رامنځته شي. ځکه دلته په دې وروستیو کې غوښتنې د لویې جرګې کېږي، د موقت حکومت کېږي، د بیا انتخاباتو غوښتنه په څو ځله شوې ده. د یو مسله دا مطرح کوي چې موږ سیمه ایز او نړیوال اجماع د افغانستان په ارتباط باندې رامنځته کړی ده، که اوس نن روسیه د داعش یا د طالب اروپا کې په وړاندې باندې جګړې ته آماده ده، دا دغه سیمه ایز اجماع ده چې رامنځته شوې ده. یعنی تاسو دا هم نه منئ چې دغه یو څه ګوره دا سیمه ایز اجماع خو به په هغه صورت کې رامنځته کېدی چې د روسیې لپاره څه امکانات موجود وي. ځینې خلک که دا هم فکر کوي چې روسیه به بیا په افغانستان کې مداخله کوي، یا د عراق په څېر به دلته دری بمبارونه کوي، دا دې له ذهنه وباسي. دا خبره ناممکنه ده. او د افغانستان داخلي بغاوتونه یا انسرجنسیز دغسې دي، هغه خپله دا قوتونه دي، هغه د کنټرول وس لري، توان لري. د خدای لپاره زه رئیس جمهور ته دا مشوره ورکوم چې دا مسله د روسیې و دې خواته نه کوي. تر اوسه پورې د هند و د پاکستان د رقابتونو په وجه باندې دا جګړه دلته توجه کېدله. تاسې هېڅکله زه هند په دې ځای کې رقیب نه بولم، او هند پوځي حضور نه لري. اته د بلوچستان په ارتباط باندې زه دنیا ته چیلنج ورکوم، اما پاکستان ته توجه کوي، او پاکستان ته توجه کوي. زه رئیس جمهور ته دغه خبرې ما کوم چې بلوره سبا خدای نه خواسته روسان دلته د امریکایانو په داخله دا رقم را واخیسي، زموږ په خاوره کې جګړې ته تداوم پسې ورکړي. روسان نه دا امکانات لري چې په افغانستان باندې بمباري وکړي، او نه د روسانو ته په داخل کې روسان دا اجازه ورکوي. د روسیې مدني ټولنه، د روسیې ولس دا دغه نه کوي. دوی به بیا په افغانستان کې داسې چټیات نه وایي. فقط زه فکر کوم چې یو د دغه قواوې ډېرې قابلې قواوې دي، دغه قواوې ډېرې بسنده قواوې دي، او دښمن ته زلزل دغه میز اسکوان طالب د بل هر وخت په نسبت باندې نن کمزوری ده. دغه نن زه ستاسو نن د هلمند د باباجینه تقریبا لس نفره درست جنګېدلي و، لس نفره په هلمند په باباجي کې. د کندهار وزه پیژنه چې د کندهار دغه د بولدک او د تختپل یو سیمه ده ورته لس نفره الکان. تاسو باور وکړئ سل نفره طالبان له غزه پسې اخیستي وو، له غزه درته. او دا خبره نه ده د قوای دې ضرورت نشته چې دې سره ضرورت نشته چې دا ولر سي دلته د روسیې مداخله توجه شي، او د روسانو د مداخلې د پکلک مخالفت وشي. موږ له روسانو سره دوستي غواړو. ټکټر د ځینې راوارد کړي، کود د ځینې راوارد کړي، بندرونه دې خلاص کړي، روسان دې دلته کار وکړي، روسان دې دلته د اوسپینې د یو لیولو په صنعت کې کار وکړي. روسان اقتصادي اجماع کې رامنځته شي، دا به د پخواني ولس مشر مرستیال خلیل صاحب وایي چې یو حرکت ته ضرورت ده. تاسو وایاست چې څه؟ یعنی تاسو وایاست چې داسې یو حرکت چې دغه حکومت بدیل وګرځي؟ زه فکر کوم چې دا حکومت که موږ تاسو ومزغمو، نو تر هغه وخته به وزغم وسیدې د اعلامیې هغه لیمټ ورته ایښی ده. یعنی د ملي وحدت د حکومت اعلامیې چې کومې اعلامیې په اساس باندې، کوم توافق په اساس باندې ملي وحدت حکومت چې د یو سطوه ده، د ملي وحدت کلمه زما په خوله کې سمه نه راځي. تر هغه وخته چې هغه دوه کاله، یو کال یې پوره سوی ده، په راتلونکي یو کال کې به دا حکومت په خپله که دوی وغواړي مشروع شي هم نامشروع ده. یعنی د دې مشروعیت د هغې اعلامیې په اساس ده، او هغه د توافق په اساس ده، او توافق وخت هم پوره کوي. بیا وروسته بیا دغه راځي جرګه. ځان چې مخکې تر دې چې په یو کال کې افغانستان په میلیاردونو ډالره تاوان وویني، د افغانستان تاسیسات له منځه ولاړ شي، دغه نازک د ملي اردو تاسیس، دغه د مؤسسات د ملي اردو د خپله یو مؤسسه ده، پولیس خپله یو امنیتي مؤسسه ده، د افغانستان د سړکونو ده، د ټولو عرصو کې افغانستان ضرر وبیبي. تر هغه مخکې د دې راولاړ سي، د یو عنعنوي لویې جرګې په خوا باندې د حرکت وکړي. دغه عنعنوي لویې جرګه دوی که دغه حکومت د مشروعیت د تایید وړ وګرځېږي، د دې حکومت مشروعیت ورته پیدا کړي، یا صدراعظم ورته وټاکي، یا نه ورته وټاکي، هر څه چې کوي عنعنوي لویې جرګه کولای شي چې د دې لپاره دغه وکړي چې بلې په هماغه حالت کې د اساسي قانون په لویه جرګه باندې
دغه ورته ورته مشوره وکړه چې وای دا حکومت د انتخابات په اساس باندې راغله د موږ یو پړاو راته کړی دا بیرته موږ دا حکومت د انتخابات او مشروعیت د انتخابات حیثیت له دغه سره له خاور سره خمیر کړی ده. د حکومت انتخابات ثبوت تشکیل دي، د حکومت انتخاباتي مشروعیت په داسې مرداریو لړلی ده چې قطعا نه د حکومت ته جواز ته او نه نور د افغانستان خلک په انتخاباتو باندې باور لري، ځکه چې همدغه شی به ترنه راوځي. یعنی د اساسي قانون حکم ده چې 15 جمعه یو رئیس جمهور ده، اماده د رئیس جمهور هغه دغه نشي اعمالولی، اختیارات نشي تعمیلولی، نشي اعمالولی، کابینه نشي جوړولی. او اساسي قانون لري رئیس جمهور څه غواړي چې کابینه جوړه کړي، کابینه نشي جوړولی. د سولې او د جنګ دغه توانایي نشته پکې. د افغانستان خارجي نمایندګي نشي ټاکلی، یا د افغانستان خارجي سیاست اوس ته ګوره د خارجي نمایندګي ته په داخل هغه باندې هم دي چني، په یو سکرتري هم سره چني وي، په خارج کې د مطبوعاتي اتشي پر سر هم سره جنجال وي. وزیر خارجه دغه پاسپورت ډیپلوماټیک پاسپورت نور کوي، رئیس جمهور وایي ورته واریک. یعنی دا بالکل یو مسخره دغه ده. د افغانستان د عظیم ملت، د افغانستان د ډېر ستر ملت، د افغانستان د ډېر درانه ملت، دا ملت دروند ملت ده. په داسې شیانو شرمېږي، د سپکاوي وړ ګرځي او ورځ په ورځ سپکېږي دا ملت. د خدای لپاره دی د یو عنعنوي لویې جرګې لپاره لاړ شي، او په عنعنوي لویې جرګه کې دې بیا دومره کوشش وکړي چې بانفوز افغانان، با حیثیت افغانان، درانه افغانان، هغه افغانان چې د عقدو یا د غوټو د خلاصولو اهل وي، دغسې افغانان دې راټول کړي، او عنعنوي لویې جرګه دې دغه نظام ته د مشروعیت یو لاره پیدا کړي. که خدای نخواسته، که خدای نخواسته دغه نظام په دغسې حالت کې سقوط کوي، زه فکر کوم چې د افغانستان لپاره به تاوان تر هغه ډېر ډېر وي، لکه د کورنۍ جګړې که دا کار ونه شي. تاسو راتلونکی څنګه ارزوئ؟ زه سخت فاجعه ګورم، زه سخت مصیبت ګورم، زه سخت بدې ورځې ګورم که چېرته دا نظام د مشروعیت دغه خواته لاړ نه شي، یا دغه نظام مشروع نه شي، یا دغه دغه له څاڅخه دا مردار موږکان ونه وځي که نه، او بیا ورسره هغه شرعي دغه د ازبکستان پانه پیپیکه کې هغه اوبه راپورته نه شي، دا څا د څښلو ور نه ده، او موږ چولاوه کېږي او دلته دکت کربلا کې مرو. زما په دې څا کې دوه مردار موږکان پراته دي، او د کومه شرعي دغسې ده مقوله سې ده، دا څا د زر پاکه کې هم د موږکان راوباسي، او هم د دومره اوبه زنده وباسي چې دغه دا څا یې مرداره کړې ده. دا یو ملي خبره ده، دا د نظام نامشروع ده، دا حکومت په والله په بالله په سمه زه دغه ته وایم چې خپله باندې همدا دوی نه مني، همدغه رئیس جمهور او دغه اجرایي رئیس یې نه مني. که دوی منلی په یو وزیر دفاع باندې به تقریبا د افغانستان د منافعو د ایمان په حکم باندې په یو میاشت کې توافق کړی وای، که دوی منلی تقریبا ډیپلوماتیک محاذ به پیاوړی کړی وای، پورته کړی به وای، په ملګرو ملتونو کې به څه کړي وای، یا به په داخل د هیواد کې په اقتصادي چارو ته یو لاره برابره کړې وای. ورځ پر ورځ موږ د بهتري خواته نه ځو، د قهتري خواته ځو، د فاجعې په لور ځو، د مصیبت په لور ځو. سلامت اوسئ ډېره مننه ښاغلی عصمت قانع، لیکوال او سیاسي مسؤل شونکی چې بحث کوي اسره سره. قدرمنو لیدونکو، ستاسو ملتیا نه مننه کوم. بحث مو همدلته پای ته ورسېده. تر بیا ملامت شو.